பிசிக்கல் பதியை சுரக்கிறார்கள். தர்பிக் லிஹாஸ்
ما د تکلیف ملاو شي نو زموږ قرآن کې مدا ښکارا راغلي دي تاسو له سره په مخ کې راغلي دي په دې کې مګي په اودس کې تا ته تکلیف وي په دې تور تیار ته موږ تر راغلي تا ته د تکلیف او پروژې کې بدل نه وګا د تکلیف وي او په جهاد کې په وګړي د او تر کې د تکلیفونه د ابتلاګان قرآن کې ذکر دي او دا د مؤمن سره لازمي ده ابتلا د مؤمن دا لازمي شی ده نو ابتلا ورکول ابتلا لازمي ده مؤمن ته نو علي په معنا د ابتلا لام په معنا د لازم مين په معنا د مؤمن ته تعبیر معنا ده خو دې آیتونو سره د مفسرینو مطابقت راوسته نو ځکه دا معنا کې جایز ده علي ابتلا مين احسب الناس اي احسب الناس احسب الناس ان يتركوا ايا گمان کړه د خلکو ان يتركوا چې دی په خود لشي ان په دې خبره باندې یقول چې دی وایي آمنا مون ایمان راوړل دا نو ایا په دې خبره باندې چې بس یو ځلې هغه نه کلمه دی ویل نو بس داخله دی او کړه نو تاسو منور امتحان نه اخلي الله پاک وویل نه چې امتحان نه کافر نه امتحان نه اخلي کافر نه امتحان نه کوي مؤمن نه امتحان نه کوي کافر وو صاحب مزو کرا کپ چر جو کرا پنګ دې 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 چې سوای بس هغه دې ته الله ورته وانی نه او الله ورته نو الله فرمای ای یقول کی دی هو ای امننا پدې باندې نشخ لاسی دی مؤمن سره دا خو تاسو دخل او کرو نو دې امتحانات او ازمایښت نه دا ځان تیار کا حضرت پاک سلام یو دل ناسو او مره نو ته فرمای سیف الله سره او الله رسول سره ډیر مینه او محبت ده حضور مو ته کومه عمر په دې خبره باندې سوچ وکړه لیک سوچ وکړه یا رسول الله یقینی الله الله رسول سره ډیر محبت ده حضور پاک سلام مو ته فرمای عمر په دې خبره سوچ وکړه دریم دې او ته دا خبره وکړه او دل عمر ځان تیار کړه تکلیفونو ته ازمایښونو ته ابتلا ځان ته ځان تیار کړه چې الله الله رسول سره دې مینه وي کنه دا ټول ازمایښونو ته ځان تیار مو عمر چې ازمایښ نه شته شیخ صاحب فرمای هغه ازمایښونه او ابتلاګانې ان پیغمبرانو چې په اړه ما ذکر شوی دي او د امت علما صالحان یې کان مجاهدین نه چان او کان مستقل شوی دي چا نسترګې په نوم مستقل شوی دي چا خبي پر شوی دي چا باندې سوسو ته په نوم راغلي دي نو حضور ته فرمای او مرا ځان از ما شو ته تیار تا لا لا سوره دې مینا محبت الله تعالی سمو ازمائش کو وانه چې ازمائش په واره یو راته حضور پاک سن سے فرمائی لا تتمنوا لقاء العدو فلله العافیہ فلله عافیہ نمو ہے جزء مؤمن مسلمان موتے دی ما یو کافر سر مخی ابتدا رسم کا جنگ کو بالکل دا اسفاد مکوا حدا خواہش مکوا اس پتہ نہ لگی اس پتہ نہ لگی جتا ایمان سمرا مجھوٹ تھا لا تتمنوا دا خواہش مکوا لقاء العدو د مخامخ خیدو د علو فلله العافیه الله نه د عفو معاملا وارا د عفو سوال کوا بیرو خلقو باندې اسلام نه پاتې سخت سخت باندې ژوند کې شوی دی نو بیا به ایمان مو سره راځي په دې وارو نو هغه چې ایمان مو په دنیا کې چې د جوړي نو له هغه مؤمن سړي د بارا د ازمایښنه کې ډیر سخت سخت ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون او دی په دې ازمایښول کې پدې باندې ازمایښونه ناراضي سویا فارسی کې یو شاعر اگر ګویم مسلمانم بل ارزم کدانم مشکلات لا اله اگر ګویم مسلمانم بل ارزم پدې خبره باندې زه خو یې لګم چې ځان ته مسلمان وایا کې مسلمانې په کې سره ځان ته مسلمان وایا کدانم زه ما ته مپتا ده مشکلات دلا اله غیر زیاد دی مشکلات دلا اله غیر زیاد دی نو سره دی ابتلانا او ازمائشنا دعا کی اللہ ما پر ازمائش کی موان چلو وهم لا یفتنون او دی بدا غس پری خودل شی پدی صرف دی آمن ناٹکی بانے وهم لا یفتنون او دی با ازمائش کولی دشی ننا خام خام ازمائش کولی دشی خود ایمان مطابق انسان باندې مسلمان باندې ازمایښونه راوړي مخکې صحیح دې سخت ازمایښونه او مخکې ایمان نه د صحابه کرامو بیا پسې دغه ایمان نه کمزوري کېږي نو موږ باندې ګوره هیڅ ازمایښ نشته ده نو دا یو کړنه ده روزي دې سره اعمال الله دې دا غلط نه قبول فرمایي
ولقد فرضت لهم ولقد فتن الذين من قبلهم ولقد أبشك خام خافتن الذين من أزمائشك أجوليو الذين آخذك من قبلهم جمخفد دوينو أغام دغس عذاب مؤمن بريخود الشوي إبراهيم عليه السلام جناه مقام من أبشوي تاريخ قبورة موسى عليه السلام تاريخ قبورة نوح عليه السلام تاريخ قبورة من إسلامي تاريخ قبورة دي مقام ترسل دلو فإلا بسكي زان با منكي بي بجوتين كي نو فارس من ممت با فتنة كي أشوه فتنة ستويرش أزمائش ابتلاع من قبله مخي لدينا بتقريبون كي من داخل أشوه ليو فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين أو سد بارا لأنه فاقي لذا بارا فليعلمن الله الذين لذا بارا كي خام خام معلوم كي الله تار معلوم شي الله تا يا معلوم كي الله تار الذين هغا خلق صدقوا جكم بدي خبل دي لفظ دا ايمان كي رفتوني سوبي وليعلمن الكاذبين وليعلمن الكاذبين او معلوم كي جي دروجن سوبي نبي بدا سبا وي كي يا الله تولينا معلوم كي دروجن او كي سوبي سبا